د میمنې لخار څلور کیلومتر وړاندې په سویل کې د شنې بخملي تپې لاندې یو زیارت آباد دی. دا زیارت د امام باقر دی. د سیمې خلک د امام باقر شجره تر پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې رسوي. د امام صاحب په مقبره کې یو جومات او یوې ډډې ته زیارت دی. د جومات په انګړ کې یوه شناخته ښکاري. په دې شناخته د استاد عبدالرحیم نیازی نوم لیک دی. استادان وایي دلته د نیازیانو په نامه یوه ځانګړې کوڅه هم شته. د امام صاحب یوه شجره دا هم ده چې دا د زین العابدین زوی دی. امام محمد باقر پنځم امام دی. مور د امام حسین لور وه. مورخینو یې زوکړه د سفر میاشتې په دریمه د جمعې په ورځ خوزینو د رجب میاشتې و پنځوس قید کړې ده. باقر په دې ور باندې نوم کېښو چې په خدای پیژندنه کې پوهه لرله. دغه امام د امام حسین رضی الله تعالی عنه د شهادت پر مهال درې کلن او د خپل پلار د مړینې پر مهال اته دیرش کلن و. دغه امام د بیلابیلو روایاتو له مخې په یو سلو څوارلس او یو سلو اوولس کې چې هشام بن عبدالمالک لخوا د ځینو په وینا مسموم شوی او په جنت البقیه کې خاورو ته سپارل شوی دی، نولس کاله امامت کړی دی. د ښار په منځی کې په یو لوړ ځای د پخوانۍ کلا افسانه ګرځي. ویل کیږي چې پر دغه لوړ ځای یو مهال د پاچایانو دربار و. له دې ځایه ټوله میمونه څارله. دغه ځای ارګ او بالاحصار بولي. د میمنې ښار په چارباغ سیمه کې و. دغه سیمه چې په تیرو نظام کې دغه سیمه د پارک په شکل جوړه شوې ده، او دلته په چارباغ سیمه کې موږ ګورو چې د شنه زرغونه چې موږ ورته په پښتو کې وایو او دری کې ورته رنګین کمان وایي، د ځوانانو لپاره تفریحګاه ده، تفریح ځای ده، او دلته یې جوړ کړی ده. ګڼ شمېر ځوانان راځي دلته د خپل تفریح ترسره کوي، دلته خپلې ساتیریانې کوي. بله برخه کې د چارباغ چې دا د زنانو دپاره ځانګړې شوې، د ښځو دپاره ځانګړې شوې ده، چې هغې کې تفریحي وسایل هم شته ده، ټالون هم شته ده، مثلا د منډو ساحه هم ورته شته ده، د فوټبال او والیبال ساحه هم لري. په هغه ساحه کې چې دا زنانه مخصوص ځای ده، زنانه هلته خپل تفریح او ورزش ترسره کوي. چارباغ چې دا موږ ګورو چې ګڼ شمېر ونې هم دلته موجودې دي، ګڼ شمېر چمنونه دي، د تفریح ځایونه دي چې دلته جوړ شوي دي، او ځوانان نارینه او نجونې راځي په ځانګړو وختونو کې، خصوصا د جمعې په ورځ باندې چې رخصتیانې وي او مثلا رسمي کارونه نه وي، راځي دلته خپل ساتیری کوي. او په تیر نظام کې دغه ساحه چې د چارباغ مرکزی نقطه ده، غونډۍ ده، په تیر نظام کې دې ته د سینما جوړولو لپاره کار شروع شوی و، ولې له بده مرغه چې هغه همداسې پاتې شو. موږ له اوسني نظام څخه غوښتنه هم لرو چې د ځوانانو د تفریح او د ځوانانو د بوختیا لپاره دالته یو داسې منظمه پروژه رامنځته کړي چې هم پرې چارباغ ښکلی شي، هم پرې د میمنې ښار یو مثلا یو خدمات رامنځته شي، یو لوړتیا پرې رامنځته شي، یو بل ځوانان وکولی شي چې دغه ساحې ته راشي. فاریاب میمنه کې د چارباغ مونه مسیمه ده. دلته په پخوا زمانو کې د میمنه د ارک په نامه یو ساختمان موجود وای و آبده موجوده وای، یو تاریخي کلا، او د دغه کلا په اړه ویل کیږي چې دا اصلا خارم دغه خارم و کلام و، او د ټول خار هغه څلور دروازه لکه اوس چارباغ څلور دروازه لري، هغه قلعه هم څلور دروازه لري. بیا په وروسته یعنی د هغې جوړښت هیڅ آثار پاتې نه دي. بیا په وروسته وختو کې د ثور د انقلاب شاوخوا مخکې وروسته دغه وختو کې دلته به یوه سینما آباده وه، چې په اونۍ کې یا په اونۍ کې دوه ځله یا په اونۍ کې یو ځل به دلته فلمونه نندارې ته وړاندې کېدل، او فامیلونه به راتلل، او دلته به سینما کې هغه
فلمونه کتل بیا په دغه ورسته څلويخ کلو تحولات او بدلونو کې دغه سینما بیا تخریب شو یعنی بیخي آثار دغه لمنځه تللی دغه غونډه چې دا د دغه چارباغ منطقه په لوړه نقطه کې قرار لري او لدی څخه بیا د لاندې باغ دی او باغ څلور دروازې لري بیا ورسته دغه تیر حکومتو کې دغه تحول نه مخکې دلته هڅه روانه وه چې د غلام محمد پروفیسور غلام محمد میمنګي یو هنري کمپلیکس دلته جوړ شي ځکه هغه یو هنرمند سړی و نقاش و د هغې په نامه یا د هغې د نامه ته د احترام لپاره دلته یو کمپلیکس جوړ شي دی کې به نو کتابتون هم وي او ځنه نور مهم فرهنګي موضوعات به دلته برخې به دلته موجودې وي کتابتون به وي کې د نقاشۍ او د میناتورۍ برخې به پکې موجودې وي چې که ووایم له بده مرغه هغه پروژه نیمګړې پاتې شوه تاسو ګورئ چې دلته یې هغه آثار د پروژې ښکارېږي او ځینې مواد یې هم دلته ایښودل شوي دي هغه پروژه په نیمه کې پاتې ده او تر اوسه نه ده بشپړه شوې دا کلا په باغونو کې رایساره وه دغه ځای ته چارباغ هم وایي دلته څلور باغونه و اوس یوازې افسانه پاتې ده کلا ړنګه شوې یو مهال پرې د وخت حاکمانو د خلکو نندارې او تفریح لپاره یوه سینما جوړه کړه اوس د هغې سینما هم نوم پاتې دی نورې هیڅ نښه نشته تر تپې لاندې اوس د چکر او غونډو ځای جوړ شوی دی د کلا کومه نښه نه ده پاتې دا لوړه کلا په افسانو کې ژوندۍ ده ویل کېږي چې له ځمکې نه سل متره لوړه په یوه تپه اباده وه د دغې کلا دنګوالی 15 متره و دا ډیره مضبوطه کلا وه څلورو ډډو ته یې لوړ دیوالونه او مضبوط پروجونه لرل په دغه ځای کې د حکومت چارې ترسره کېدې پر دغه تپا د سیف الملوک او بدر جمال د کیسې سیوره هم ګرځېدلی دلته د سیف الملوک مزار و اوس د هغه مزار یو ړنګ څلی پاتې دی د سیف الملوک پلونه باد وړي د تپې د ځوانۍ ډول هم نشته د سیف الملوک مقبره په همدې تپه اباده وه شاوخوا زر کاله پرې تیر شوي دي اوس د هغې مقبرې نښې هم نشته سیف الملوک او بدر جمال یوه فولکلوري حماسه ده روایات هم د فولکلور په تاریخ کې خوندي دي ویل کېږي چې سیف الملوک د سلیمان علیه السلام د یمن د پاچا زوی او د مصر د زمانې دی چې په بدر جمال عاشق و دغه افسانه په بیلابیلو کتابونو کې خوندي ده سیف الملوک او بدر جمال د پخوانۍ زمانې عاشقان دي د سیف الملوک د مزار په باب بیلابیل روایتونه دي خو په ټوله کې په همدې میمونه سیوره ګرځېدلی دی دلته په میمونه کې د بدر جمال د تخت او حوض په نوم یو مشهور حوض او تخت شته باغ حرم هم هملته ودان دی اخوا د انخوی شیرین تګاب او دولت آباد د سیمو په تپو هم حوض آباد و په 1415 نه تر 1440 پورې چې د غلام حیدر په نوم یو حاکم پر دغه تپه حکومت چلاوه نو د سیف الملوک په نوم یوه سینما جوړه کړه وروسته د کورنیو جګړو پر مهال دغه سینما هم ړنګه شوه اوس یې نښې هم نښکاري اوس په دغه ځای کې یوازې یو ډنډ شته او بس تر تپې لاندې شاوخوا ته لوی پارک جوړ شوی دا د میمونې د خلکو د راټولېدو یو ځای دی اوس دغه ځای ته خلک د تفریح او چکر لپاره راځي نه د سیف الملوک د پلونو نښې شته او نه د هغې لوړې کلا دنګ برجونه دغه ځای د چارباغ په نوم مشهور و دلته باغونه و له دغه ځایه هم د سیل او چکر لپاره ګټه اخیستل کېده او هم پوځي ځای و اوس په دغه ځای کې خاروالۍ یو پارک جوړ کړی دلته د دوو مینو یادګارونه پاتې دي پر دې ځای د سیف الملوک د مینې داستان ګرځېدلی دی د هغه عاشق چې د بدر جمال په عشق کې ډوبو د دغه ځای ړنګه کلا د سیف الملوک د مینې داستان وایي د سیمرغ د وزرونو شور رایادوي که د زمانې خړو ګردونو د دغه کلا برجونه نړولي خو د سیف الملوک د مینې داستان لا هم د خلکو په زړونو کې زرغون دی د دې ړنګې کلا ښکلا د سیف الملوک د مینې په داستان کې چپی وہی چپی وہی چپی وہی
درزو موږ سره پات شي. د انخوی په بازار کې د امیر علی شیر نوایی له پارک او جماعت مخ په شمال د اقینې بندر ته په یوه ویړه دښته کې لار وتې ده. کله چې د باران څاڅکې د ځمکې مخ وتخڼوي نو دا ویړه دښته له خندا شنه او د ایلبندون رمې پرې راماتې شي. دا څړځایونه د رمو په شور او د شپانه په شپېلیو ناڅي، بیا نو د وطن دا نندارې سترګو او زړه ته اوبه ورکوي. د اقینې تر بندره ټوله دښته ده. د اقینې په وچه خوله پروت بندر کې سپېره بادونه لګي. یو پوخ عمره وزبک چې خپل نوم امراقل راخی وای دا بندر له یو دیرش کالو را په دې خوا فعاله دی. دی د پرانستو له مهاله تر اوسه په همدې بندر کې کار کوي. کلانتر بندر آقنه هستیم. ما در اینجا 31 سال است که در اینجا کلانتر بندر آقنه هستیم. در این بندر آقنه 31 سال است که واز شدنی است. واز شده پالیت داره. پالیتش تیل می آید، گاز می آید، خوراکه می آید، البازاچات می آید. در اینجا پدر خود از سابق کده محال خوب است. پرده بندر وړه او تیل دیر راځي. په صفری نقطه که در دوی او ترکمنستان در موتور و دریوران سره بدلیږي. هغې غاړې لا اوس هم کارنتین جدي نیولی، خپل ډریوران دې ډډې ته نه راپرېږدي. امراقل له ګاونډي هیواد سره راشه درشه ښه بولي او وایي دلته ډېر څوک نه پازابیږي. دا بندر غنیمت بویا. په دغه ځای کې اوس مهال 4-5 زره کسان بوخت دي. د ورځې راځي او د شپې خپلو کورونو ته ستنیږي. دلته د استوګنې، مینې او خار نشته. وچه دخته ده. به کار تقریبا در اینجا جوالی و تیل پروش و دکاندار 4,000-5,000 نفر در اینجا مصروف کار است. اینا هر شرکت مربوط به هر شرکت هستند. هر شرکت خودش جواز داره، کارت داره، تا نقطه صفری میرن. از نقطه صفری اوسن 30 نفر موتروان، هر شرکت 10 نفر 5 نفر معرفی که از ترکمنستان از همون نقطه صفری میره. از نقطه اسپری اوسن ترکمنستان آورده میبونه، بعض ایسن موتر افغانی میاره. اقینه یو خص سوداگریز لاره ده. د جمهوریت پر محال په دی لاره تگ را تک کیده. اوس پر تگ را تک بنده. یوازی و یوازی سوداگریز تو که روڑل کیگی. پا سوداگریز تو که زیاتر خوراکی و نفتی مواد دی. د اقینه بندر د تورخم، بولدک، حیراتان او شیرخان بندر په چیر نده. دلته وچه دخت او گرجن فضا ده. سرحد هم د وچه دخت په دوړو کې ورک ده. بعد از از دبر را یک اوز انبار است. از همینجا 12 کیلومتر اوز انبار است. تقریبا 6 قرن پیش جور شده ایزه. د اقینه لبندر شاوخوا 10 کیلومتر ولانده. په یوه سوزوون کې وچه دخته کې د سړک تر څنګ یوه لویه ګنبده مخې ته راځي. دغه ګنبده په تاریخي او زینتي ډول جوړه شوې ده. د مسافرو سترګې ور اوړي. د پنجرې ور ورته لګېدلی دی. تر څنګ یو دوه درې کوټې هم آبادې دي. څوکیدار راوځي. دغه ډنډ د اقینې د ډنډ یا هاوس په نامه یادوي. د سیمې خلک انبار بولی. د دغه ډن په وره کې پر یوې مرمرینې ډبرې لیکل شوي چې دا ډنډ د شیبانیانو د واکمنۍ پر مهال د عبدالله ابن سکندر مشهور په عبدالله ثانی په خاصه پاملرنه جوړ شوی دی. نوموړی په 1009 کال وفات شوی دی. د دغه ډنډ ژوروالی 15.40 سانتي دی او د ځمکې تر چته ټول ژوروالی 2.5 متره کیږي. پر ډنډ د پخوانیو خښتو سرپوخ ایښود شوی دی. دې ډنډ ته 4.5 پوړې ورښکته شوي دي. دغه ډنډ په بېلابېلو دورو کې زیانمن شوی هم دی، خو په 1912 کال کې د محمد یونس خان کمیسار په خاصې پاملرنې د عطا محمد معمار لخوا بیرته بیا رغول شوی دی. په 1950 کې د عبدالقادر قاضي په مشوره حاجی فیض محمد معمار باشی د استاد اقمل معمار په زیار بیا رغولی دی.
د دغه ډنډ په باب ازبکی ژبه یو څلوریزه هم لیکل شوې ده. دغه څلوریزه د ډنډ جوړښت څرګندوي. د ډنډ په سر تکه سپینه ګنبده ده چې له ورایه ښکاري. شاوخوا ترې وچه دښته پرته ده. د دښتې له دوو خواوو نه دې ډنډ ته لویې لویې ویالې راماتې شوې دي. کله چې باران وشي نو دا ویالې راډکې شي او اوبه یې دې ډنډ ته تر رارسېدو وړاندې په یو ځای کې رڼېږي. یو پوخ عمره سړی د دغه ځای ساتنه کوي، دروازه خلاصوي، وایي منجا سه سال میشه نگهبانی میکنم، یعنی منجا شب روز همینجا خدمت شه میکنم، صد دانه نیال داره، نیالا را هم میتم، یعنی جارم مارم میکنم، یعنی همه کار میکنم. این هم جای تاریخ هست، اون هم جای سنگ نوشته، 500 سال تاریخ داره، مردم میاد میره. این حوض هم ایشالا قرار پر نزده که پر هست، 14 زنه هاو غلطه دیده باران ها. چقدر چقدر هست هست؟ کجا هاوش برابر بشه؟ یه پلتر شده میره، میاد اصول باز اینجا تا میشه، 14 پت آل پر شد، 26 پت داره خودش، هاو داره، جای هاو. یه سال میرسه. آوش اینا نیال داره، چوپان داره، شتر والا داره، اینا میوره گوسفند والا برای خوردن، چهار بشکه، دو بشکه همونطور. تازه جور شد و دیگه کلان است و سابقه است. او را ترمون کرد، یک پلستر کرد، داخلش انگواب کرد، داخلش گل بود، او را پاک کرد، یک 3 متر 3.5 متر گل داشت. لڅالورو کلورا په دې خدل ته بوخته د دغه نیالګیو چې تازه یخی دی پالنه کوي. اخوا او دې خوا دختو ته لاس نیسی، وای د دغه شاو خوا دختو بره ټولیږي او دې ډنډ تلويږي. اوس مهال په دغه ډنډ کې 14 پوړې اوبشته. په دې ځای کې د لرغونی زمانه خخت ښکاری، خو کله چې جنگونو باد و باران او سیلی او د وخت حاکمانو نه پاملرنې دغه ډنډ زیانمن کړ، دلته خلک له تندې سره مخ شول، له تندې ګز ژبه راووته. نو حکومت دې ته متوجه شو چې وی رغوي، تازه خښتې راوړي او دا ډنډ بیا ورغوو. د دغه ډنډ اوبه د څښاک دي. دا ځای د مسافرو لپاره یو خاص دمه ځای دی. دا ډنډ په همدې نیت جوړ شوی و چې د لارې مسافرو تنده ماته کړي. پخوا به په دې دښتو کې پلي مزلونه کېدل، نو هغه مهال خو لا پرېږده چې اوس هم کومه هټۍ نشته چې د جل وهلو تنده ماته کړي. همدا ډنډ پرې ثواب ګټي. د دغه ډنډ په انګړ کې باغچه ده، تازه پکې نیالګي خود شوي دي. په ډنډ کې اوبه وې خو د څښاک لپاره جوړې نه وې، په سر یې خس و خاشاک ګرځېدل. خو ساتونکی وایي چې د دې ډنډ اوبه پاکې او سوتره دي، خټه او هر څه یې تل تل ویږي. په کال دوه کالو کې پاکیږي هم. له دغه ځایه د انخوی بازار ته ځو. د بازار په منځ کې د امیر علی شیر نوایی په نامه پارک او یو جومات جوړ شوی دی چې منارې لورا یا پړکیږي. دا د خار منځی ده. له دغه ځایه څلور خواو ته لارې وتې دي. شمالي ډنډ ته یې اقینې سرحدي ښارګوټی، سهیل ته یې د میمونې ډډه، ختیځ ته یې جوزجان لاره او لدیت سی کلو و باندو او لوړو کلاو ته لارې وتې دي. په ښار کې ګڼه ګوڼه زیاته ده، خو د خلکو له مخونو یې غربت څاڅي. دا خلک د ژوند له اړخه د پختلو ګړولو نه دي. که وپختل شول نو ابۍ به ټوله بی وي. له لیدلو مو مننه.